باجول چې یو ډیره لویه تاریخي سیمه ده او ډیر زوړ تاریخ لري. دلته د سیالګرۍ لپاره ډیر ښکلي ځایونه شته کوم چې سیالګر ځان ته متوجه کوي. د ضلع باجول ګبر چینه، وادي کوهیمور، تیری سر، د تخت چیناران او ګلبیلا، کوم ته چې د سیمې او د سیمې نه د بهر نور علاقو خلک هم په چکر راځي. دغه شان په باجول کې نور هم ګڼ شمېر سیمې موجود دي کوم ته چې په ګڼ شمېر د پاکستان د نورو علاقو نه سیالګري د چکر دپاره راځي. خو اوس په ضلع باجول راغګانو په مقام یو نوی ډیم کولاو شوی کوم ته چې د باجول د مختلف سیمو نه په ګڼ شمېر کې سیالګري راځي. نو په دغه سلسله کې موږ هم د راغګانو ډیم په دوره لاړو او د ډیم کې موجود سیالګرو سره مو خبرې وکړې چې دلته راغلي خلک ډیم حوالې سره څه وایي. راغګانو ډیم کې موجود د ضلع باجول د مازورانو صدر بختور جان سره ملاقات وشو او د هغه سره د دې ډیم حوالې سره یو څو خبرې وکړې. یقیناً چې تحت کارونو ضرورت دی او قبایلو ته موږ ته بار بار دعوی کیږي، موږ ته بار بار ویناګانې کیږي، موږ ته بار بار د بنډونو یاره د امریکې او د هغه پنډه دادا پنډه دا پنډه، خو د بدقسمتۍ نه موږ نه خبریږو، موږ نه محرومه پاتې شو. خو دغه شان ته لږې خرچې وشي، لږ د طرقتۍ کارونه وشي، لکه په دې ډیم کې چې اوس څه کمی دی هغه ته دنیا ته پته لګي چې دلته څه شي کمی دی، کم سه کم یو چاردیوالي د دې نقل چاپېره ولګي، کم سه کم کنډتار ته ولګي، دلته د ناستې ځایونه ساشي، دلته یو پارکینګ یو کرسۍ ولګي مختلف، لکه څنګه چې موږ ښکته په نورو دنیا کې یو، په نور پاکستان کې یو، په نورو صوبو کې یو، خصوصا په پېښور کې یو، پنجاب کې یو، د ناستې ځایونه ساشي، دلته ماشومان راځي، زنانه راځي، بوډاګان راځي. موږ په خپله باندې هغه په کور کې ناست او خواهش موږ ډېره ډیم ته لاړ شو او ماشومانو ته چکر واغی لال کښتۍ کې. پر راغګانو ډیم کې موجود سیالګری وایي چې واقعي راغګانو ډیم ځان له یو ښکلا لري. موږ د باجول په ګڼ شمېر ځایونو کې ګرځېدلي یو، خو په هغه کې د راغګانو ډیم هم ځان له یو ښکلا لري. دغلته راغلي سیالګری دا وایي موږ د پاکستان نورو اوسیدونکو ته هم دا درخواست کوم چې یو پیرا د راغګانو ډیم دوره وکړه. ډیر شکریہ چې څومره ملګری راغلي دي د ډیم د راغګانو ډیم د ښکلا د کتو لپاره، او خاص کر ډیر شکریا چې تاسو د دې ځای د خاص رسوي نورو کم مسافر چې دی بار ملکونو کې دا ګوري او نورم چې کم سیر سیاحت له خلک راځي، نو تاسو د دې ذریعہ عزیز تاسو ډیره مهرباني. او څومره خلک چې دی د ډیم خاص ګوري نو هغه ته زما خاص دی چې راشي او تاسو وګورئ د راغګانو ډیم د دې سیر سیاحت وکي، نو به تاسو ته پته ولګي چې باجول څومره ښکلې دي او به په باجول کې راغګانو کې ښکلا شته. دې ډیم کې ګڼ شمېر کښتۍ هم موجود دي او دلته راغلي سیالګری دغه کښتو کې چکر وهي او د ډیم د نظارو نه مزه اخلي. دغه شان موږ هم یو کښتۍ ته وختو او د کښتۍ د مالک سره مو د ډیم حوالې سره او کښتۍ حوالې سره څو خبرې وکړې. هغه وایي چې دا ډیم یو ډیر ښه اقدام و موږ د ټول باجول لپاره، د دې سره دلته ډیرو خلکو ته روزګارونه هم میلاو شو، باجول کې د سیالګری یو نوی ځای هم پیدا شو. کښتۍ کې موجود سیالګری هم دا وایي که یو طرف ته کښتۍ کې سیالګری چکر وهي او د ډیم د نظارو نه خوندونه او مزې اخلي، خو بل طرف ته په ډیم کې موجودو کښتو سره ډیرو خلکو ته روزګارونه هم میلاو شو. تاسو ډیره شکریا ادا کوو چې یاره تاسو دلته رالی او د دې ډیم ښکلا هم خلکو ته دوباله کړله. او بس دا خو ډیم جوړ شوی ډیر مزیدار ځای دی، خلک سیل سپا دپاره راځي او بس هغه فیملی ماشومان راکوزي د شان سره مازیګر او سیل سپا جو بس خلک پکې خپل روزګار هم کوي. دا ټول زموږ کلیواله دي، دا شیخ مجان دی دم پکې اوله کې دا روزګار شروع کړی دی، غیره اوس کښتۍ او بس خلک لګیل او خپل لغه کوي. نو د ضلع باجول راغګانو ډیم که یو طرف ته ډیر حسن او ښکلا لري، نو بل طرف ته نورې ګڼ شمېر مسالې هم موجود دي.
د راغاګانو ډیم ته راغلي سیالګري دا وایي چې راغاګانو ډیم واقعي ډېر یو ښکلی ځای دی، خو دلته د پارکینګ د ګاډو د ودرېدو لپاره څه خصوصي انتظام نشته، بل د ناستې لپاره دلته څه انتظام نشته. بل طرف ته د دې ډیم د لاسه خطره هم جوړېدای شي، ځکه د دې ډیم کنارو ته د حفاظت لپاره څه انتظامات نشته او د صفایي څه خاص نظام د ډیم کې نشته. جناب سلیمان سالار مې نامه ده، د جلونګ نه راغلی ما، ډېر زیات خلک راغلي دي، کښتۍ هم راوړلی شوي دي او ملګري ډېر زیات د لرو لرو علاقو نه راځي، اپر دیر لوور دیر ملاکان مومن نه او د مردان پېښور ملګري هم پکې راځي، د لاور کسان مې پکې هم لیدلي وو، نو ډېر زیات خلک پکې راځي. د باجوړ خلکو ته هم روزګار میلاو شوی دی، ډېر ښکلی ماحول دی او د باجوړ نه چې کوم بهر ملګري مونږ ګوري هغې له هم مونږ دا دعوت ورکوو چې هغې دلته خامخا یو ځل ټور وکړي، چکر ولګي، نو ډېر ښه به وي او د دې ځای ښکلاګانې به مو ګوري. باجوړ کې نور هم د ښکلا ډېر ځایونه شته دی، خو بالکل د ډېم چې کوم دی دا اوس جوړ شوی دی، نو دې لرې خامخا راشي. په خپله پکې کښتۍ اغستې ده، خو تقریبا په 8.5 لک روپۍ راته پرېوتې ده او دغلته لګیا ده، بس ورلۍ وړي راوړي. دا نور هم چې کمې دي، مونږ 100 روپۍ ټیکټ آلو، خو چې کم دی هر څه برابر دي، او دا نورې 50 روپۍ آلي، بل چې کم دی زه په خپله د دې راغګانو یم. او مونږ ته غټه مسله دا د حکومت له غوښتنه دا کوو چې د جومات مسله ده، جومات بیخي نشته، څوک راشي بس ټول لمونځونه دي ځي، نو دلته خو جومات ساشي، نو ډېره ډېره مهرباني به د حکومت له غوښتنه ده، بقیا یو هوټل پکار دی، نو بس دغه غټه مسلې دي پکې، بقیا نور هر څه بل د جمعې په ورځ مانه ډېر زیات راشي، بقیا وسم رش ډېر دی، اول کم خو وچې څو خبرېږي د فیسبوک په لار مانه ډېره ډېر چې کم دی ډېر رسېږي، بیا خاص کر د جمعې په ورځ ډېر زیات دي. دلته راغلي سیالګري موجود خلک وایي چې دلته د جماعت یعنی د مسجد ډېر سخت ضرورت دی، ځکه چې دلته د مانځه لپاره د انتظام څه نشته، د دې نه علاوه د سکولو د اوبو هم انتظام نشته. د دې ډیم سره ګڼ شمېر خلکو ته روزګارونه هم میلاو شوي دي، خو د دې نه علاوه دلته یو هوټل ته هم ضرورت شته. دلته ډېر ګڼ شمېر سیالګر راځي د ملک د مختلفو سیمو نه او د دې نظارو نه مزیو چوتوي، او د دې سره سره د راغاګانو اوسیدونکو ته د کاروبار موقع هم میلاو شي، نو که دلته چېرته د دې ضروري سیزونو انتظامات وشي، نو یقینا چې دا به د پاکستان یا سیالګرۍ یو غټ مقام جوړ شي. ضلع باجوړ کې د سیالګرۍ لپاره نور ډېر زیات سیمې او ډېر زیات مقامات مشهور وو، خو د دې ډیم جوړېدو نه پس هغه ځایونو نه توجه د خلکو راوړېدلې او د هرې سیمې د سیالګرو توجه د راغاګانو په ډیم ده، د هرې سیمې نه په ګڼ شمېر کې د راغاګانو دې سیمې ته او دې ډیم ته سیالګري د چکر دپاره راځي.